زما د زړه په بلخ کې د چاو چور جوړ کړی دی له زونه د اشنا ته محمد نور جوړ کړی دی ټول یو مسلمانان یو بلکې ټول یو افغانان یو د چا زموږ د یو بل نه تربور جوړ کړی دی زما د زړه ویکټې د په یوه نظر کږې کړې د سترګو د باڼو نه د شاپور جوړ کړی دی زما د زړه ویکټې د په یوه نظر کږې کړې د سترګو د باڼو نه د شاپور جوړ کړی دی چې وې هم پکې سوځم او چې نه وې پکې سوځم د کلي نه د ماته سور تنور جوړ کړی دی دستا نارې وهي ځان او جهان چې وې هم پکې سوځم او چې نه وې پکې سوځم د کلي نه د ماته سور تنور جوړ کړی دی دستا نارې وهي ځان او جهان نو ترنه هېر دی جانانه د جوهر نه د منصور جوړ کړی دی که په غرونو کې پریان دي سره وران دي که په سمه انسانان دي سره وران دي که په سړو کې ماران دي سره وران دي په اوبو کې که ماهیان دي سره وران دي حیواناتو په ځنګلو کې سره مات کړل حیواناتو په ځنګلو کې سره مات کړل په هوا کې که مرغان دي سره وران دي پښتانه د احمدشاه بابا رئیس را روان دي را روان دي سره وران دي پښتانه د احمدشاه بابا رئیس را روان دي را روان دي سره وران دي که منګل دي که منګل دي که مقبل دي خپلې وینئ کلاکان دي که کوچیان دي سره وران دي خو پردیو کې به خود اختلافات وي مو زمن دي دوه کسان دي سره وران دي خو پردیو کې به خود اختلافات وي مو زمن دي دوه کسان دي سره وران دي چې اشنا ته شم ورغلی روتیایی چې دردولی چې اشنا ته شم ورغلی روتیایی چې دردولی زما چرګې غوښې نه خوري د رقیب سره خوري چولې ډېره ستونزه یې دویاره بیا چې ونه کاره شولې لکه حال د دوزخیانو دومره تږی یم د سولې ستا د دوې شیرینې شنډې لکه حال د دوزخیانو دومره تږی یم د سولې ستا د دوې شیرینې شنډې لکه ټنډه کککولې د جوهر د مینې هیلې په دریاب د خوشبې ټولې اشنا د جمعې ورځ دو خوشبیي ولګوه اشنا د جمعې ورځ دو خوشبیي ولګوه سنت دې هم په سترګو سلایي ولګوه د چا په غم کې ګیر یم سباق مې نزده کېږي نمرې راته معلمه خدای روزي ولګوه چې څوک دې په نظیر نه کړي زما منګله یاره څو شنه سره بیرغونه په ششپي ولګوه څوک دې په نظیر نه کړي زما منګله یاره څو شنه سره بیرغونه په ششپي ولګوه د سترګو د باڼو اطلاع وهڅوه جنګ ته جانانه څلورم جنګ هني ولګوه با سړه اجرات به مې مړ کې په سوړه جوهر شپې ته درسم خو بخاري ولګوه ګورې خو ګوره